مشران ډېر ول، حق د هغو چې نننۍ غونډې ارزولې وه. موږ ځان ته اجازه نه ورکوو چې داسې پرتمینه غونډه وارزو، خو بهرحال ډېره مننه. په لومړي سر کې موږ تاسو ټولو ته دا بهتره معلومه ده چې هیواد ادبي بهیر تل دا هڅه کړې ده چې ژوندي ویاړونه را ونازوي او هغو وستایي. لکه نن یې ښه بېلګه دا ده چې کاموال صاحب ته د کتاب مخکتنه را جوړه کړې ده. دې ته ورته غونډې هیواد ادبي بهیر ډېرې ښې غونډې کړي دي، او هیواد ادبي بهیر چې کومه مینه ویشلې ده نو دا په ډېرو ځایونو کې نه موندل کېږي، ځکه چې هیواد ادبي بهیر ده چې هېڅکله هم دا دعوه نه ده کړې چې زمونږ تر څنګ یو څو ملګري دي. ټول ولس ته یې غېږه پرانېستلې ده او ټول ولس یې خپل ځان سره په غېږ کې نیولی ده. د هیواد ادبي بهیر له بنسټګر سردار شاه احسان نیولې تر مسؤل شاه وزیر وزیري د هغو ټولو ملګرو کور ودان چې هر وخت یې داسې پرتمینې غونډې را جوړې کړي دي. یوه یادونه دا کومه چې نننۍ غونډه د کاموال صاحب د کتاب د مخکتنې وه، په دې کې ګڼ شمېر ملګرو ډېرې ښې مقالې ولوستلې، خو په مقالو کې یوه نیمګړتیا چې وه هغه دا وه چې په کتاب کې به حتما څه تېروتنې شوي. ما کتاب نه ده لوستلی، باید په کاموال صاحب کې کومې د نیوکو ځای وی هغه هم شوی وی چې آینده کې ده ته دا ستونزه نه وه راولاړه شوې او هغه ستونزې ته یې فکر شوی و. خو بهرحال ډېره خوندوره غونډه وه. لومړي مراسم یې ډېر ښه تېر شول. د هغې تر څنګ چې ازاده مشاعره څنګه پیل شوه، ازاده مشاعره ډېره خوندوره وشوله چې تر پایه پورې په ډېره ولولو باندې وشوله. هیله ده چې ملګرو ترې نه خوند اخیستي او خپل ادبي ذوق یې خړوب کړی وي. پاتې شه د ویندویانو خبره. ویندویانو چې کوم مسؤلیت درلوده زموږ له توقع نه پورته ویندویي وکړله. ډاډ ورکومه کور یې ودان چې له پیل نه تر پایه پورې خوندوره غونډه ژوندۍ وساتله او خوندوره غونډه یې وکړله. له تاسو ټولو ډېره زیاته مننه. کور مو ودان. خدای مو ښاد او آباد لره.